همدارنګه محمد رسول الله فرمایي چې چا یو مونځ پرېښوده تر دې چې د هغې وخت تېر شو، بیا یې وروسته د هغه قضایي هم راوړه، نو هغه ته به په جهنم کې یو حقب عذاب ورکولی شي. او حقب د اتیا کالو موده ده، او هر کال به 360 ورځې وي، او د قیامت یوه ورځ به د 50,000 کالو برابر وي. په دې حساب سره یو حقب مقدار تقریبا 2,80,000,000 کاله جوړیږي. دا هم په دې صورت کې چې کله وروسته قضایي هم وکړي، او څوک چې د سره مونځ نه کوي د هغه به څه حال وي؟ بیا چې کله د یو مانځه سزا دومره وي، نو هغه څوک چې په ټول عمر کې مونځ نه کوي، د مانځه پروا نه ساتي، د هغه حال به څه وي؟ حضرت عبدالله بن عمر به فرمایل چې په دې اعتماد باندې مه کیږئ چې د ایمان په وجه به آخر د جهنم نه راووځو. دومره مودې دپاره به سوځو او آخر به د جهنم نه راووځو. رسول الله فرمایي چې په جهنم کې یوه کنده ده چې د هغې نوم لملم دی. په هغې کې ماران دي چې د هغه د اوښ څټ برابر غټ دي، یعنې دومره پیړ دي، او د هغه اوږدوالی د یوې میاشتې برابر دی، یعنې دومره اوږد دي چې یو میاشته سفر وکړي. په هغه کنده کې به هغه چا ته عذاب ورکول کیږي چې هغه په دنیا کې منځونه پرېښي دي. نور ډېر زیات واقعات دي قدر منوریدونکو، زه به تاسو ته کومه ووایم. که د جهنم نه د ستنې سوري برابر یو سوری پرانستی شي، نو د ټول ځمکه کې څومره مخلوقات ژوند کوي، هغه به د ډېر سخت ګرمایش نه هلاک شي، مړه به شي. که د جهنمیانو د زنځیر یوه کړۍ د دنیا په غرونو باندې کیښودله شي، غرونه به په ځمکه ننوځي. الله رب العزت دې په موږ او تاسو باندې رحم وکړي او د نیکو اعمالو توفیق دې راکړي. نو قدرمنو اوریدونکو، بېشکه هغه چا چې په دنیا کې ایمان راوړی، یو نه یو ورځ به هغه ته الله نجات ورکوي او جنت ته به داخلیږي. خو د نجات نه مخکې چې کومه سزا انسان ته ورکول کیږي، هغه به دومره سخته او دومره اوږده وي. الله ربالعزت دې د هغه نه موږ ته پناه راکړي چې د هغې تصور په دنیا کې هم چیرته نشي کیدلی. او د ټولو نه نجات لاره دا ده چې د مرګ نه مخکې رښتینې توبه وباسو، او کوم اعمال او حقوق چې موږ ضای کړي د هغې پوروالی وکړو. اوس الله تعالی مهلت راکړی چې د دې نه موږ او تاسو فایده وکړو، کنې وروسته چې څومره افسوس وکړو بیا هغه فایده نه لري. په آخر کې به دا هم درته ووایم چې د جهنم نه او د دوزخ نه د بچ کېدو یوه وظیفه هم محمد رسول الله ښودلې ده. رسول الله فرمایي کوم سړی چې د ماښام مانځه نه پس او د سحر مانځه نه پس چې خبرې نه یې کړې، دا ذکر ووایي چې اللهم اجرنی من النار، اللهم اجرنی من النار، وو ځله ووایي په دغه ورځ یا په دغه شپه کې چې هغه وفات شي، نو الله تعالی به هغه ضرور د جهنم د اور نه نجات ورکوي او جنت ته به یې داخلوي. الله رب العزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي.